Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Stari masi granu zdakunku. Khudai di wiki chitole ba juru roghi ast. Stash da paramu da kankor da madagi lari shiro karede. Chipa di lari ki nan rozi mushtas razu da biologi wa dars ta. Lumlai razu da biologi tarif ta. Biologi tarif au. No da biologi pa tarif ki da si waayu chi biologi la dvo latini kalimu cakha akhstel sebe da. دوی لاتینی کلمې دي چې لومړی کلمه بایوس ده بایوس د ژوند په معنا سره ده او دوهمه کلمه لوګوس ده چې لوګوس د علم په معنا سره ده او په اصطلاح کې موږ تاسې ویلی سو چې بیولوژي عبارت د هغه علم څخه دی چې د ژوندیو موجوداتو له ځانګړنو او خصوصیاتو څخه بحث کوي او د بیولوژي اصلي هدف دا دی چې ژوندیو موجوداتو څخه ګټوره نتیجه واخیستل سي راځو بیولوژي موږ تاسې طبقه بندي کوو د لومړي ځل دپاره بیولوژي ارستو طبقه بندي کړله چې په هغه کې ارستو راولاړ سو ټول ژوندي موجودات یې پر دوو برخو وویشل پر حیواناتو او نباتاتو نو موږ تاسې هم ټول ژوندي موجودات دلته پر دوو برخو باندې ویشو پر حیواناتو ژویو باندې او نباتاتو باندې هغه علم یا د بیولوژي هغه څانګه چې هغه ژوی یا حیوانات تر مطالعې لاندې نیسي هغه ته زولوجي ویل کیږي او دوهمه برخه چې په هغه کې نباتات تر مطالعې او څیړنې لاندې نیول کیږي دې برخې ته بوټاني وایي نو بیولوژي پر دغو دوو څانګو باندې ویشل سوې ده وروسته بیا نورې څانګې هم د بیولوژي دپاره وټاکل سوې چې په دې څانګو کې مختلف ژوندي موجودات راواخیستله په مختلفو ګروپونو کې کښېښول چې دغه ژوندي موجودات د خپلو خصوصیاتو له مخې یو د بل څخه ډېر زیات فرق درلودي نو دلته موږ ځینې څانګې لرو چې هره څانګه د جلا جلا ژوندیو موجوداتو د ځانګړنو او خصوصیاتو څخه بحث کوي نو راځو هغه څانګې مطالعه کوو او وایو لومړۍ څانګه چې هغه انتومولوژي ده په هغه کې حشرات مطالعه کیږي دوهمه څانګه اورنیتولوژي اورنیتولوژي هغه علم دی د بیولوژي چې په هغه کې مرغان تر مطالعې لاندې نیول کیږي یا الوتونکي تر مطالعې لاندې نیول کیږي په درېیم قدم کې راځو اکتیولوژي اکتیولوژي عبارت د هغه علم څخه دی چې په هغه کې کبان مطالعه کیږي یوازې د کبانو دپاره ټاکل سوی دی دا علم د هغه څخه وروسته بل علم چې موږ تاسې لرو هریپتولوژي هریپتولوژي هغه علم دی چې موږ تاسې ته خزندگان مطالعه کوي یعنی د خزندگانو څخه بحث کوي او په پنځم بخش کې موږ تاسې باکتریولوژي لرو باکتریولوژي هغه علم دی چې د باکتریاو څخه بحث کوي او باکتریاوې مطالعه کوي د هغه څخه وروسته پروتوزولوژي لرو چې په دې څانګه کې پروتوزواوې تر مطالعې لاندې نیول کیږي او مطالعه کیږي د هغه څخه وروسته وایرولوژي لرو وایرولوژي وایرولوژي هغه علم دی چې وایرسونه مطالعه کوي چیش مطالعه کوي وایرولوژي وایرسونه یا ویروس تر مطالعه بحث او څیړنې لاندې نیسي اتمه څانګه د بیولوژي چې موږ تاسې لرو هغه مایکروبیولوژي ده په مایکروبیولوژي کې ځینې ذره‌بینی موجودات هغه ژوندي موجودات چې موږ تاسې مایکروبس ورته وایو په سترګو باندې د لیدلو وړ نه دي په مایکروبیولوژي کې دا ژوندي موجودات څېړل کیږي نو موږ کولی سو چې دغه مایکروبیولوژي پر نورو څانګو باندې وویشو یعنی مایکرو ذره‌بینی کوچني ژوندي موجودات هغه ژوندي موجودات چې په سترګو باندې د لیدلو وړ نه وي نو په ذره‌بینی کې موږ تاسې ځینې ژوندي موجودات لرو لکه باکتریاوې چې دلته موږ تاسې په باکتریولوژي کې مطالعه کړ وایرسونه په وایرولوژي کې مو تر مطالعې لاندې ونیولې پرازیټونه په پرازیټولوژي کې تر مطالعې لاندې نیسو او د هغه تر څنګ فنګسونه فنګای چې په مایکولوژي کې موږ تاسې تر څېړنې لاندې نیسو وروسته بیا ووایو نو دا ټوله څلور ګروپه هغه ژوندي موجودات دي چې دوی په سترګو نه لیدل کیږي او ډېر کوچني دي یا وحید الحجروي دي یا مایکروبس دي دا ټوله ژوندي موجودات مجموعا د مایکروبیولوژي په څانګه کې څېړل کیږي او مطالعه کیږي وروسته پرازیټولوژي لرو پرازیټولوژي هغه علم دی چې
پرازیت یا توفیلی تر مطالعه لانی نیست. پرازیتونه چیشی؟ پرازیتونه هغه ژوندی موجوداتی زره بینی ژوندی موجوداتی چې په سترګو نه لیدل کیږي د انسان یا بل حیوان و وجود ته داخلیږي خپل ځان ته دوی غذا نسی برابرولی او دوی ځینې هضمي انزایمونه نه لري د نورو حیواناتو څخه تیاره جوړه سوې او اماده سوې هضم سوې غذایي مواد د انسان یا بل حیوان د ژوندي موجود څخه اخلي او خپل د ځان په ګټه باندې په مصرف رسوي او په هغه ژوندي موجود کې د ځینو ناروغیو باعث او سبب ګرځي. مثال ورکولی شو لکه امیب. امیب خپل یو پرازیت دی. امیب نه شي کولی چې خپل ځان ته خواړه برابر کړي، انسان یا بل حیوان بدن ته ننوځي او د هغه ژوندي موجود په بدن کې تیار هضم سوي خواړو څخه استفاده کوي او هغه انسان یا هغه حیوان په ځینو ناروغیو باندې اخته کوي. نو دغه ډول ژوندیو موجوداتو ته پرازیتونه ویل کیږي. نو پرازیتونو دپاره یو څانګه شته، یو بخش شته چې ټول پرازیتونه په هغه کې مطالعه کیږي او دا څانګه د پرازیتولوژي په نامه سره یادیږي. بله څانګه چې موږ تاسې لرو هلمنټولوژي لرو. هلمنټولوژي هغه علم دی چې چینجیان تر مطالعې او بحث لاندې نیسي. او بل مایکولوژي لرو. مایکولوژي مرخیړي سماروک تر څېړنې او مطالعې لاندې نیسي. یا موږ تاسې مثال ورکولی شو لکه پوڅکۍ یا مشروم چې ورته وایي دا د مایکولوژي علم دی، هغه یې تر څېړنې او مطالعې لاندې نیسي. نور مثالونه یې هم شته. نو مایکولوژي مرخړي یا سماروق په عربي کې ورته ویل کېږي، دا تر مطالعې او څېړنې لاندې. د هغه څخه وروسته اخرنۍ څانګه چې موږ تاسې دلته لرو د فایکولوژي. د فایکولوژي هغه علم دی چې الجیان مطالعه کوي. نو دا ټوله څانګې چې دي دا د بیولوژي څانګې دي. په راتلونکي کې به بیا د دغه څانګو څخه موږ تاسې پر هر یوه باندې جلا جلا بحث ولرو. ښه، د دې څانګو تر څنګ د ژوندیو موجوداتو نورې څانګې او شعبات هم شته چې دا شعباتو څانګې چې دي دا د ژوندیو موجوداتو د بېلابېلو خواصو له مخې ځانګړې سوي دي او جوړې سوي دي. مثال موږ تاسې دلته اناتومي لرو. مخکې چې مو کومې څانګې وویلې هغه د هر ژوندي موجود دپاره جلا جلا څانګه وه. مثال اورینتولوژي مرغان یې مطالعه کول، اکچیولوژي کبان یې تر مطالعې لاندې نیوله. هغه د هر ژوندي موجود دپاره جلا جلا څانګې وې. خو دغه کومې څانګې چې اوس موږ تاسې مطالعه کوو دا بیا د هر ژوندي دپاره دي دا څانګې. فرضي مثال راځو اناتومي ته. اناتومي هغه علم دی د بیولوژي یا هغه څانګه ده چې د ژوندیو موجوداتو د داخلي غړو د ساختمانو څخه بحث کوي. فرضي مثال راځو مرغانو ته. مرغان زړه لري. انسان ته راځو، انسان بیا په بله ډله کې دی، دی هم زړه لري. د دې تر څنګ ماهی دی، هغه بیا یا کب دی، هغه هم زړه لري. اوس نو د زړه یو داخلي غړی دی، د انسان په بدن کې زړه په داخل کې پروت دی. د دغه زړه داخلي ساختمان چې زړه څنګه جوړ دی، څنګه ساختمان لري، کومې برخې لري، دغه علم د اناتومي په نامه سره یادیږي. اوس نو اناتومي هم په کبانو کې شته، هم په مرغانو کې شته، هم په انسانانو کې شته، په ټولو ژوندیو موجوداتو کې اناتومي شته. نو دا هغه څانګې دي چې د ژوندیو موجوداتو د بېلابېلو خواصو له مخې مطالعه کیږي یا ځانګړې سوي دي. نو اناتومي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو د داخلي غړو ساختمان موږ تاسې ته مطالعه کوي یا تر بحث لاندې نیسي، لکه د زړه مثال چې ما تاسو ته درکړ. بل مورفولوژي لرو. مورفولوژي د ژوندیو موجوداتو شکل او ظاهري ساختمان مطالعه کوي. فرضي مثال راځو کب ته. د کب ظاهري شکل څنګه جوړ دی؟ د دې تر څنګ راځو یو مرغه ته، یو چوغکي ته راځو، یو مرغۍ ته راځو. د مرغۍ ظاهري ساختمان څنګه جوړ دی؟ مشوکه لري، بڼکې لري، دوې پښې لري. خو د کب مورفولوژي یا ظاهري ساختمان چې دی د مرغۍ او د کب د فرق سره کوي. نو په دې شکل موږ تاسې ویلی شو مورفولوژي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو شکل او ظاهري ساختمان تر بحث او مطالعه لاندې نیسي. د هغه څخه وروسته راځو هیستولوژي. هیستولوژي هغه علم دی چې د انساجو ساختمان او وظیفې موږ تاسې ته راشي. انساج یا نسجونه څه شي؟ کله چې څو حجرې حجره د ژوندیو موجوداتو وظیفوي واحد دی. کله چې څو حجرات چې هغه د شکل له مخې، د وظیفې له مخې او د کار له مخې سره یو ډول وي، دغه مجموعه
د حجراتو چټوله په ګډه و وظیفه او دنده سرته ورسی دته نسجونه ویل کیږي دغه د حجراتو مجموعه ته نو هغه علم چې هغه دغه نسجونو ساختمان مشتایسته راشي او د دې نسجونو وظایف مشتایسته راشي دغه علم د هیستولوژي په نامه سره یادیږي دغه څخه وروسته موږ تاسې فیزیولوژي لرو فیزیولوژي فیزیولوژي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو د غړو سیستمونو وظیفې او حیاتي فعالیتونه مشتایسته مطالعه کوي فرض مثال د انسان د زړه فیزیولوژي د انسان زړه په څه شکل کار کوي پمپ کوي څنګه وینور ته راځي څنګه وینه زنجیږي دا څنګه جواب چې دی دا فیزیولوژي ورکوي نو فیزیولوژي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو د مختلفو غړو او سیستمونو چې شي مشتایسته راشي وظیفې یوه خبره او حیاتي فعالیتونه چې کوم فعالیتونه د غړو سیستمونو ترسره کوي د دغو مطالعات چې ده فیزیولوژي تر بحث لاندې نیسي دغه څخه وروسته سایټولوژي لرو سایټولوژي هغه علم دی چې د حجرې شکل او ساختمان څېړي کله چې حجره مطالعه کوو چې حجره څنګه جوړه ده څنګه شکل لري څنګه ساختمان لري دغه د حجرې ساختمان او شکل کم علم تر مطالعه او بحث لاندې نیسي سایټولوژي وروسته امبریولوژي لرو امبریولوژي د جنین څخه بحث کوي جنین څه شي دی جنین کله چې هغه ژوندي موجودات چې هغوی جنسي تکثر سرته رسوي په دوی کې نارینه جنسي حجره او ښځینه جنسي حجره سره یو ځای سي د دوی د یو ځای کېدو څخه الکاح د الکاح د عملیې په وسیله باندې جنین منځته راځي په لومړي قدم کې زایګوټ وي زایګوټ انکشاف کوي په جنین باندې اوړي کله چې جنین جوړ سو منځته رالی جنین وده کوي د ودې څو پړاوونه مخته بیایي د دغه ودې د پړاوونو په نتیجه کې د ده بدن وده کوي غټیږي انکشاف کوي نو بیا د هغه څخه وروسته دا ژوندی موجود دې دنیا ته راځي یا پیدا کیږي نو هغه علم چې د جنین وده د څه وخت څخه د زایګوټ د مرحلې څخه نیولې هغه ټول پړاوونه چې په دغه مرحله کې پر ده باندې ترسره کیږي بیا تر پیدا کېدو تر وخته پورې دغه ټول پړاوونه څوک په بر کې نیسي څوک یې مطالعه کوي یا څه شی مطالعه کوي د امبریولوژي علم یې مطالعه کوي نو امبریولوژي هغه علم دی چې د جنین وده او هغه ټول د ودې پړاوونه چې په هغه کې جنین د زایګوټ د وخت څخه نیولې بیا تر پیدا کېدو تر وخته پورې مطالعه کوي یا ترسره کیږي دغه علم ته د امبریولوژي علم ویل کیږي وروسته وراثت لرو وراثت هغه علم دی یا جنټیکس چې د ارثي خواصو لیږ د یوه نسل څخه د بل نسل ته یا د والدینو څخه و اولادونو ته دغه علم د چیش په نامه سره یادیږي د جنټیک په نامه سره دغه څخه وروسته بل علم لرو چې ایکولوژي ورته وایي ایکولوژي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو اړیکې له نورو ژوندیو موجوداتو سره یا له یو بل سره په خپل چاپیریال کې مطالعه کوي یعنی یو ژوندی موجود د یو بل ژوندی موجود سره اړیکې لري یا دغه ژوندی موجود هغه اړیکې چې دی په چاپیریال کې د نورو شیانو سره لري دغه ټولې اړیکې د کوم علم په وسیله باندې مطالعه کیږي د ایکولوژي علم په وسیله باندې وروسته موږ تاسې بل علم چې لرو هغه د ټیکسونومي ویل کیږي ټیکسونومي هغه علم دی چې د ژوندیو موجوداتو طبقه بندي تر مطالعې او څېړنې لاندې نیسي طبقه بندي موږ تاسې دلته وویل چې ټول ژوندي موجودات د لومړي ځل لپاره ارستو پر دوو ګروپونو وویشل حیوانات او نباتات خو دغه څخه وروسته بیا نور علماو چې موږ تاسې بیا د بیولوژي په تاریخچه کې وایو کارلوس لینا و کارلوس لینوس یا کارلوس لینا چې د لومړي ځل لپاره ټیکسونومي علم رامنځته کړي او ټول ژوندي موجودات یې په هغه کې طبقه بندي کړ نو ټیکسونومي هغه علم دی چې د طبقه بندۍ څخه د ژوندیو موجوداتو د طبقه بندۍ یا ګروپ بندۍ څخه بحث کوي پاتولوژي بل څنګه د بیولوژي چې د ژوندیو موجوداتو د بیلابیلو ناروغیو څخه بحث کوي پاتولوژي بل پالینتولوژي لرو پالینتولوژي هغه علم دی چې د حیواناتو او نباتاتو د پاتشونو څخه کله چې د حیواناتو او نباتاتو جسدونه پاتې سي پر غو باندې زرګونه کلونه تیر سي د دغه زرګونه کلونه په نتیجه کې چې شي منځته راځي فوسیلونه جوړیږي د دوی د اجسامو څخه دغه فوسیلونه یا د حیواناتو نباتاتو د جسدونو د پاتشونو څخه چې کوم علم بحث کوي هغه ته پالینتولوژي ویل کیږي اوس راځو د بیولوژي تاریخچه ته دا وی د بیولوژي څانګه د بیولوژي په تاریخچه کې کچېرې موږ تاسې وګورو ارستو راخلو ارستو وای د بیولوژي د پلار لقب د تور کول سوی دی د لومړي ځل لپاره د ټول ژوندي موجودات پر دوو برخو باندې وویشل حیوانات او نباتات
بیا حیوانات هم طبقه بندی کړل، نباتات هم طبقه بندی کړل. نو د لومړي ځل لپاره دا کار چا وکړ؟ ارسطو وکړ. دوهم کس جوهان او زکریا جانسن په 1950 میلادي کال کې یو ساده مایکروسکوپ جوړ کړ چې موږ تاسې زربین ورته وایو یا کټبین ورته وایو. دا جوهان او زکریا جانسن جوړ د هغه څخه وروسته په 1950 میلادي کال د ده څخه وروسته لیون هوک، مالپیګي او رابرټ هوک دغه درې عالمان وه چې دوی راولاړ شول د لومړي ځل دپاره د کوچنیو موجوداتو مطالعه پیل کړله، د مایکرو ارګانیزمونو هغه ژوندي موجودات چې په سترګو د لیدلو وړ نه دي د دوی مطالعه یې شروع کړه. ځکه مایکروسکوپ جوړ شو، په مایکروسکوپ کې ژوندي موجودات ولیدل شول. اوس نو د دغه ژوندیو موجوداتو چې مایکرو ارګانیزمونه وه پر دوی باندې د مطالعې کار شروع شو. دا کار لیون هوک، مالپیګي او رابرټ هوک وه. لیون هوک چې وو د لومړي ځل دپاره یې مایکروسکوپ اختراع کړ، مایکروسکوپ یې جوړ کړ. د ده څخه وروسته رابرټ هوک یو انګریزی عالم و چې ده دغه مایکروسکوپ چې لیون هوک جوړ کړی و دغه مایکروسکوپ ته د نوري مایکروسکوپ شکل ورکړي. نور یې ورته ځای پر ځای کوي چې تر څو په هغه کې کوم شی لیدل کېږي په ډېر ښه شکل سره ولیدل سي، نو دغه شکل د مایکروسکوپ د ساده مایکروسکوپ شکل نوري مایکروسکوپ ته رابرټ هوک واړوي. په 1650 میلادي کال کې رابرټ هوک راولاړ شو، د کارک چې یو ډول لرګی دی نازکې پارچې یې راواخیستلې، تر مایکروسکوپ یې لاندې کړلې. کله چې تر مایکروسکوپ لاندې کړلې، په هغه کې ده د شاتو د مچۍ په شان باندې خالیګاوې ولیدلې. نو دغه د شاتو د مچیو د کندو یا ګبین چې ورته ویل کېږي، دغه خالیګاوې په هغه کې ولیدل شولې. تاسې به د شاتو د مچۍ ځاله لیدلې وي، خالیګاوې پکښې کې. نن د دا کار په پارچو د کار د لرګي پارچه چې راواخیستل، تر مایکروسکوپ لاندې کښېښول، همدغسې شکل پکښې ولیدل شو، لکه هغه د شاتو د مچۍ ځالګۍ. نو په هغه کې ځینې خلاوې وې، خالیګاوې وې. نو د هرې خالیګا ته ده د څه شي نوم ورکوي؟ د حجرې، د سیل نوم یې ورکړ. خو اصلا که چیرې موږ تاسې وګورو، دا حجره څرنګه حجره وه؟ یو مړه حجره وه. نو دی بیا وروسته راولاړ شو، دغه خپل معلومات چې د کارک د پارچې څخه دغه د حجره ولیدله، دغه ټول معلومات په هغه وخت کې د دوی یو کتاب و چې د مایکروګرافیا په نامه سره یادېدی. د مایکروګرافیا د کتاب کې د خپل ټول معلومات څپه وکړله، نشر یې کړله. نو تر نن ورځې پورې حجره هم د همدغه سیل په نامه سره یادېږي چې دا ابتکار یا دا کار چا کړی و؟ رابرټ هوک کړی و. د ده څخه وروسته فلکس دوچاردین موږ تاسې لرو. فلکس دوچاردین په 1855 میلادي کال کې یو بخشی ژوندۍ حجره یې کشف کړله. رابرټ هوک خو مړه حجره ولیدله د کارک په لرګي کې، خو فلکس دوچاردین څه ډول حجره ولیدله؟ 1855 میلادي کال کې ژوندۍ حجره. نو ګرانو زده کوونکو، دغه سنو ته ډېر متوجه اوسئ. کیدای سي په دې کې تاسو ته په کانکور کې کوم سوال راسي، نو باید دا مو په یاد وي دا سنې. نو په 1855 کې ژوندۍ حجره کشف شو. په 1910 میلادي کال کې رابرټ براون هسته کشف کړل، او په 1920 کې واګنر هسته چا کشف کړل په حجره کې. دغه څخه وروسته موږ یو بل عالم لرو چې د شلایدن په نامه سره یادېږي. په 1918 میلادي کال کې نباتي نسجونه ولیدله، حجرې کار خلاص و، حجره کشف سوه، هسته کشف سوه، هسته چا ولیدل سوه. اوس نو کار پر انساجو باندې شروع سو. تیودور شیوان په 1919 میلادي کال کې حیواني حجره تر مایکروسکوپ لاندې ولیدله، د حجراتو مجموعه چې نسج په لاس راکړي. نو شلایدن نباتي نسجونه او تیودور شیوان حیواني نسجونه تر مایکروسکوپ لاندې ولیدل. کله چې دا نسجونه ولیدل، نو وروسته بیا دوی اعلان وکړي چې ټول ژوندي موجودات د څه څخه جوړ شوي دي؟ د حجراتو څخه جوړ شوي دي. نو دوی نسجونه کشف کړل. د هغه څه وروسته موږ تاسې والتر فیلمنګ لرو. والتر فیلمنګ په 1880 میلادي کال کې حجروي ویش کشف کړي. یعنی یوه حجره پر دوو حجراتو باندې ویشل کېږي. دغه ویش د لومړي ځل لپاره والتر فیلمنګ په 1880 میلادي کال کې ولیدی. د هغه څخه وروسته ویلیام هاروي. ویلیام هاروي هغه عالم دی چې هغه د لومړي ځل لپاره د انسان د وینې دوران کشف کړي یا ولیدی. بل عالم موږ تاسې لرو د بیولوژي په تاریخچه کې چې هغه ایډوارډ جیمز دی. ایډوارډ جیمز د لومړي ځل لپاره د چیچک واکسین یې جوړ کړي. ګوري په تاریخچه کې ابتکارات یا پرمختګ روان دی. ایډوارډ جیمز چې راورسېدلو واکسین جوړ سو، کشف سو.
د د څخه وروسته موږ تاسې ګریګور مینډل لرو. ګریګور مینډل هغه عالم و چې په نولسمه پیړۍ کې د لومړي ځل دپاره د وراثت قوانین کشف کړل او ولیدل چې ارثي خصوصیات څنګه له مور و پلار څخه و والدینو ته انتقالیږي. دا کار د لومړي ځل دپاره ګریګور مینډل وکړي. د هغه څخه وروسته موږ تاسې کارلوس لینا لرو. کارلوس لینا په اتلسمه پیړۍ کې طبقه بندي وکړل. ټول ژوندي موجودات یې پر ګروپونو باندې طبقه بندي کړل. نو هغه علم موږ تاسې ول هغه علم چې طبقه بندي تر مطالعې لاندې نیسي ټیکسونومي. نو د ټیکسونومي د لومړي ځل دپاره چا منځته راوړله؟ کارلوس لینا په اتلسمه پیړۍ کې ټول ژوندي موجودات یې پر پنځو علمونو باندې وویشل چې هغه خپل ځان ته بیا نورې څانګې لري. دا و د هغه نړۍ چې موږ تاسې اسلامي نړۍ نه وه، مسلمانان نه وه، دا ابتکارات غو کړي دي. خو په اسلامي نړۍ کې هم ځینې ابتکارات سوي دي د بیولوژي په بخش کې، لکه محمد بن زکریای رازي. دا یو مسلمان عالم و. د اسلامي نړۍ دی چې شو طبیب و، طبیب یا ډاکټر و. نو د المنصوري په نامه لس جلده کتابونه درلودل. د دغه لس جلده کتابونه د المنصوري په نامه سره وه، لس جلده. او دیش جلد کتابونه چې و د دایرة المعارف و، چې دا هغه کتابونه و چې د په بیولوژي څانګه کې استفاده ځینې کوله. او د دې ترڅنګ موږ تاسې شیخ ابو علي سینای بلخي لرو چې د ساینس د لوی علماو څخه دی او د اسلامي نړۍ یو لوی طبیب دی. او د ډېر کارونه د طب په بخش کې کړي وه چې تر نن ورځې پورې د ده د کتابو څخه د نړۍ په پوهنتونونو کې استفاده کیږي. نو د مکمل نه نوي کتابونه درلودل چې د دغه نه نوي کتابو څخه یې شپاړس کتابونه د طب په هکله لیکلي وه، او پاتې نور کتابونه یې د فقهو د هغو موضوعاتو یا مضامینو په هکله وه. نو دا وه د بیولوژي تعریف، د بیولوژي څانګې او د بیولوژي تاریخچه. خدای دې وکړي چې سر مو په خلاصوي او استفاده مو ځینې کړې وي. ښه وخت درته غواړم. مننه.